بسم الله الرحمن الرحیم. یو څو شعرونه دي چې د ځوانۍ هغه دورانو لاړو تیر شو، د ځوانۍ هغه دورانو لاړو تیر شو، زما تا سره ګزرانو لاړو تیر شو، چې رقیب به دې په دواړه مخه ښکل کو، په دې زما او ستا خفګانو لاړو تیر شو. نو غزل به ورته ووایم چې د هر پسرو غرمو کې را روانه ده وجاړي، د هر پسرو غرمو کې را روانه ده وجاړي، زما په لیونتوب باندې حیرانه ده وجاړي. دا چم په چم چې ګرځي لیونی را پسې داسې، دا چم په چم چې ګرځي لیونی را پسې داسې، خدای ګو چې مې عشق سرګردانه ده وجاړي. یو نهه ورسره زما لګیاوي مشغولیږي، یو نهه ورسره زما لګیاوي مشغولیږي، زما تصویر ته ناسته پریشانه ده وجاړي. د یار د محبت درنو سپېړو خپه کړې، د یار د محبت درنو سپېړو خپه کړې، دا غلې غلې مور پسې روانه ده وجاړي. هغې جوړې خالد د لیونتوب خال کې لیدلې، هغې جوړې خالد د لیونتوب خال کې لیدلې، چې دا په یوه چغه را روانه ده وجاړي. نو شعرونه به نور هم ووایم چې خانې له جوړ یم دا خاني پکار ده، خانې له جوړ یم دا خاني پکار ده، شعر له جوړ یم شاعري پکار ده، پردي خکونه یې په بډه ووال دغې خانې له بدماشي پکار ده، پردي خکونه یې په بډه ووال دغې خانې له بدماشي پکار ده، او دغه چې مور سره په کټ کې ناسته دې لیونۍ له زندګي پکار ده، دغه چې مور سره په کټ کې ناسته دې لیونۍ له زندګي پکار ده، او دا ځینې وایي چې غریب تباه دی دغې ګرانۍ له ارزاني پکار ده. خالد پاټۍ نه خلاف نه دی حل کا، که څوک راځي مسلماني پکار ده. بل غزل به هم درته ووایم چې بلا دوستان مې د یارۍ قابل دي، بلا دوستان مې د یارۍ قابل دي، دا بعضې سم د دشمنۍ قابل دي، چې د غریب سړي ملاتړ جوړیږي همدغه خلک د خانۍ قابل دي، چې د غریب سړي ملاتړ جوړیږي همدغه خلک د خانۍ قابل دي، دا چې راغلی ما او ستا دپاره په ادب مړه د شاعرۍ قابل دي، دا چې راغلی ما او ستا دپاره په ادب مړه د شاعرۍ قابل دي، چې ګلالي ماشومان وجنې خلکه دغه سړي خو د پانسۍ قابل دي، چې ګلالي ماشومان وجنې خلکه دغه سړي خو د پانسۍ قابل دي، چې په عزت د خالد ځان مړه کوي بېشکه دا د خوشحالۍ قابل دي. غزل به ته بل هم ووایم چې مین چې خپل اشنا له پازغو باندې راځي، مین چې خپل اشنا له پازغو باندې راځي، د سترګو نه یې اوښکې په بڼو باندې راځي، ما سره یاري کوي د مینې لیونۍ ده، ما سره یاري کوي د مینې لیونۍ ده، د مور نه پټه ماله په بانو باندې راځي، ټوکې نه دي یاره په کلاره چرته کښېنه، ټوکې نه دي یاره په کلاره چرته کښېنه، د عشق چپې خو صرف لیونو باندې راځي. الله په مونږ احسان دی احسانونه یې منم، الله په مونږ احسان دی احسانونه یې منم، دی بازو له خوبونه په ګولو باندې راځي. خالده مردانیه دا څه نوې کیسه نه ده، مین چې خپل اشنا له په لمبو باندې راځي. ډېره ډېره مننه. یو څو شعرونه به ته نور ووایم چې خوښ مې شوې جانانه سترګې مه بدلوه، خوښ مې شوې جانانه سترګې مه بدلوه، لاړه نه شي مانه سترګې مه بدلوه، نن به زه دیدن د غره په سر کومه را نه شي بارانه سترګې مه بدلوه، نن به زه دیدن د غره په سر کومه را نه شي بارانه سترګې مه بدلوه، زه اوس یې محبت په دام کې ګیر یمه بیل نه شي دورانه سترګې مه بدلوه. ډېره ډېره مننه. یو غزل به ته بل هم ووایم چې د ایمان مرګ هرکلې درته ویم، د ایمان مرګ هرکلې درته ویم، د مور په غېږ کې مې چې سا وخیږي، زه به د ده هره خبره منم څه چې د خولې نه د اشنا وخیږي، زه به د ده هره خبره منم څه چې د خولې نه د اشنا وخیږي، زه به زما کتاب ته چې څوک سپک وګوري بیا مې د خولې نه ناروا وخیږي، زما کتاب ته چې څوک سپک وګوري بیا مې د خولې نه ناروا وخیږي، زه په نصیب باندې بدبخته یمه، زه په نصیب باندې بدبخته یمه، چې کم یو یار کم بې وفا وخیږي، د یار غمونه رانه خوله وباسي کله چې سترګه د سبا وخیږي.
د یار غمونه را نخله وباسي کله چې سترګه د سبا وخیږي زه خالد څه کومه په بل جانان چې دا زما د ژوند رڼا وخیږي. ډېره ډېره مننه.